Okay, state. State intenses. کله چې د state په اړه موږ بحث کوو simple and perfect دې کې به state use کوو continuous کې state نه use کوو state چې use کوو structure کې به تغییر ناراضي state په اړه یو څه concepts واخلئ تغییر با په structure کې نه وي د action او state لپاره به هماغه structure وي کوم چې په اوس موږ ولیکل فرق به څه verb به تغییر وي verb به eat او go read think help دا به نه verb به صرف څه شي to be by او بل verb سره په جمله کې نوې امدا جمله به state خي state په موږ سره هغه جمله خي چې to be په کې استعمال شو صحیح او بل verb سره یو ځای نشتا امدا verb خپل په جمله کې د main verb په حیث باندې کار کوي نو دلته past simple دلته به was were استعمال کو دا state شو دلته به subject وي دلته complement and present simple use SMR as main verbs. Main verb pe hai spandi use ke SMR. It means use subject, then SMR, then complement. Direct complement use ka. And future simple use well for the future and be as a main verb. And then complement. Direct bal verb sarabayt ranishi. Misal na ham pakewain. Perfect tenses او د سمپل ټینسز په سټیټ کې څه فرق دی معنا کې سټیټ کې څه فرق دی نه معنا به یو شانتي فرق به څه د څه فرق به لکه منګه چې په د عمل کې د کنټینیوس او د پرفیکټ کنټینیوس فرق ویلې ډیوریشن خبره وي د چا حالت د جریان خبره وي چې څومره وخت کېږي هغه استاد دی څومره وخت کېږي هغه مریض دی نو که سمپل داسې وایو چې هغه مریض دی بیا به سمپل ټینس یوز کوو او که موده خبره پکې راغله چې موده پکې ذکر کړو بیا به سټیټ مونږه په پرفیکټ کې ښایو she was sick که موده ذکر کې she had been sick به وایي او که سمپل وایي موده پکې نشته she was sick before she got married مخکې دی چې هغه واده وکړي هغه مریضه وه she was sick صرف سټیټ ښایو ډیوریشن خبره پکې نشته اوس که ته وایي چې کله چې هغه ودېدله د واده نه مخکې 15 کاله مریضتیا یې وکړه she had been sick for 5 years when she got married یا before she got married خبره به د ډیوریشن وي صحیح ده په پرفیکټ کې او سمپل کې د سټیټ خبره صرف د ډیوریشن ده اوس دلته پرفیکټ سټرکچر خو معلوم دی have has past perfect دی had plus been should I helping verb show او دای main verb show او ډایرکټ به څه کمپلیمنٹ یو بل verb سره نه یوز کوي he had been here for 3 years before he was killed oh he had been here for 4 years before he was killed مخکې دنه چې مړ شو هغه ته څلور کاله وو past perfect present perfect کې have has helping verbs and use been direct complement and future perfect will plus have plus been plus complement دلته بیا شاګردان اکثر د complement کې داسې غلطيږي تاسو باید دې خبره باندې پوه شئ چې to be verbs نه وروسته complement کې معمولا همیشه نه وایو معمولا درې شیان ذکر کیږي یا noun یا adjective یا place چې کوم راځي شي بیرته چاته ام دې subject د څه noun به استعماله اوس کو څوک د څه noun استعمال کی چې I was مثال I was fruit نو معنا ورکي noun خدام شو د څه noun باید استعمال کی چې هغه subject complement شي یعنی د دې سبجیکټ معنا بیرته مکمل کی چې I was a teacher I was a student یا او اوس نه او سنس نه ورکي
کده سي مطلب ته اور کوي سنس وسړي لپاره موږ مین استعمالو او الک لپاره بوای استعمالو که ستاسو هدف کې ځوان وما د څه مطلب ته خستل شي الک نه جنس تن راځي کیږي ځوان او زول ته راځي کیږي now I man but that time while I was bothering you I was a boy ذالکم چې دلته مطلب یان ته راځي کیږي هغه معنا ته واخلو بیا صحیح ده ځوان وما او د ځوان معنا ته خستل شي د څه کیږي د څه کیږي چې میل اوس فیمیل کله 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 کیږي هغه حالت شته بالکل دلته په پریزنٹ سیمپل کې he is نرسته کمپلیمنٹ کې یا پلیس ذکر کا یا ناون یا ایڈجیکٹیو فار ایگزامپل he is intelligent or he is sick. Use simple words. Future simple key. They will be friends. دوی به ملګري وي. was perfect کې چې همدا جملې وایو معنا به همدغه رقم راځي. I was busy. I had been busy. Before, I had been busy. او ورسره جمله سمپل پاست کې یوز کیږي د پاست پرفیکٹ سره ملګری سمپل پاست وي I had been busy I was busy دوه ترانسلیشن یو رقم کوو ټایم خبره ده امدا د دې د فرق دی I was busy I had been busy زه مصروف وم که وخت ذکر کې دی کې به ذکر کې I had been busy for 5 days 15 ورځې کېدل چې زه مصروف وم او که ذکر هم نه کې او سمپل دراسو چې I had been busy معنا به بیا دی چې I was busy خو معنا یو څه اشاره به کېږي چې یو څه موده کېدل چې زه مصروف وم د ټایم وی پرفیکټ کې به بیا سټیټ خې بیا به سمپل کې نه خې he is sick او he has been sick Like this was I had been busy before I was in travel this week. I had been busy before I was in travel. او کابل کې چې کله هم د نمخ کې زه مصروف وم دغه وخت نمخ کې که سټیټ خې په سمپل پاس کو ور سره او کې اکشن خې دواړه استعمالول شي د وخت نمخ کې دا سه حالت کې وو او د یو څه مودې لپاره کوم موده به کې نه به سمپل یوز کو he has been sick he is sick دواړه یو شان ترانسلیټ کیږي هغه مریض دی کوم موده ذکر کې چې یو هفته کېږي مریض دی د بیګاش په راهي مریض دی سهار نه مریض دی نو بیا ودا یوز کو he has been sick since morning since last night هغه کې به نه شویل او په فیوچر پرفیکټ کې they will be friends they will have been friends دواړو معنا یو شی ده they will be friends او وي به ملګري they will have been friends for 5 years پنځه کاله به کېږي چې دوی به ملګري وي او په سټیټ کې بیا چې کله منفي سواله ته چینج کوئ همدغه ورب چې کوم یوز شوی to be verb هم man verb دی او man verb to be verb چې کله man verb به استعمال شي د auxiliary verb دواړو حالتونو کې جمله منفي کول او سواله کول شي بل helping verb ته ضرورت نه لري اوس که تاسو څوک چې I was busy صرف not سره ولیکو دا خو man verb دی او man verb جمله منفي کول او سواله کوله نشي بغیر د to be verbs نه چې دا کار صرف to be verbs کولای شي جمله خپل منفي کې سوال کې لوازم استعمال شي خو نوري نشي یو have او has هم شي او had هغه په برټش کې او په اولد فیشن ګرامر کې په نیو کې برټش کې نشته صحیح ده په اولد فیشن ګرامر کې have has او had not سره جمله منفي کولای شو او هغه صرف په برټش کې په امریکن کې نه مطلب دا څه ویل شو چې I have not free time I have not free time وزګار وخت نه لرم امدا جمله تا کولای شو چې په برټش کې وایي have دلته man verb د not د ډایرک استعمال کو په برټش کې وایلی شو او هغه په مخ کې ګرامر کې په اوس په نوی ماډرن ګرامر کې په برټش کې هم have او has او had جمله منفي کولای نشي don't او doesn't سره وایي چې I don't have free time که برټش کې امریکن as a man verb استفاده شو نو as a man verb چې جمله منفي کوي سوال کوي هغه کار صرف to be verbs کولای شي یوازې to be verbs as a man verb یوز جمله منفي کوله سواله کوله شي نور نشي که تاسو نو څوک پوښتنه کوي چې helping verbs ته ولې helping verbs وایي
دا هیلپ کوي مین ورب سره څه هیلپ کوي دوه هیلپونه کوي یو جمله چینج کوي منفي سواله ته بل زمانہ خودل کیږي ځکه ګوره کنټینیوس ټول کې موږ ورب ان یوز کوو خو فرق یې ام د ایکسلری نه کو چې واز ورډ نو پاس کنټینیوس دی کې زمار دی نو پریزنت کنټینیوس نو ایکسلری موږ ته ټینس کې چې دا کوم ټینس ته کوم زمانہ ده او بل دار چې جمله منفي کوي او سوالیه کوي